وای کانی دی لالونه دی بوټی دی دوا ده وخواګه هوا ده خپل دی هوا ده کانی دی لالونه دی بوټی دی هوا ده ها بوټی دی دوا ده بوټی دی دوا ده وخواګه هوا ده خپل دی هوا ده نو خبره دا ده چې دا وبچ دی ام یورانیم دی ام وینی دی بس دا را ایثار کا چا سره جنگ مکا او دا خلی ورته بند کو دنه دیمونه جوړ کسی دا دماغ دی ور خراب دروازې په اخلاص کسی ټول نو پوسی دی وبو سر تر اولی کا وسته وای ڈیزل مونږ څه کو وبه وبه ڈیزل دا وګوره دا دی وبو حاصله دی وبو کرامت دا وګوره کرامت دی وبو دا ڈیزل چی اخ پم زکه وا چو بوټی وچی د شپولې مولا زوی ته چې کینې پنجاب کته پنجاب پورته تکه دې سړی زوی مردګا شل کالم دلته حکومت او کټریلیونونه ډالر مصرف کړل یاو دانا غمو نه کړ یاو تیګم په دغه سین کې نه خدله چې یاو غړه په بمه هارې کې د شپولې د جادوګر مولا زو ښه دا مستي وګوره اوخ کی دی اوخ کی دی سیلاب دی اوبو دی ڈیزل تا بلا ور گرزی دا خو وینی دی وینی وا دی ور دا وای کانی دی لالو نه دی بوټی دی دوا دا وخ وغه هوا دا خپل دی هوا دا کانی دی لالو نه دی بوټی دی هوا دا ها بوټی دی دوا دا بوټی دی دوا دا وخ وغه هوا دا خپل دی هوا دا نو ګوره انا د ښاري شه بوټو سره کوڅه سره دې زمګه اه تاسو دا چې له ګوټو څخه دا چې دا یو خبره چې مې یاره ورته د کونل د کونل ها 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 پیچ سیم
من دې ته ضرورت نه لرو چې چا سره جګړه وکړو، ایټم بام جوړ کړو، دا وینې را ایسارې کړو. وینې کوم یو نسته والا که یو دانا هم پکې کومه ده، څوک پرې پوهېږي؟ ولې دا په داسې تعلیمي مایان نه دي چې ورته راسه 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 سیند غاړې ته راشي او بیا یې را ونیسو. نه نو خبره دا ده چې دا اوبه چې دي هم یورانیم دي هم وینې دي، بس دا را ایسار کړه، چا سره جنګ مه کوه، او دا خولې ورته بندې کړه، دنه ډیمونه جوړ کړه چې دا دماغ دي ور خراب شه، دروازې پرې خلاص کړه چې ټول نفوس دي اوبو سر ته راولي. او که نه ده نه به ایټم بم پکارېږي، نه یې د کرایې پوز پکارېږي. هو همدغه ده، بس ایټم به یې د اوبو لاندې پروت وي، دوی د ټوپکې وهي که نه. نو کار پکار ده، اتفاق پکار ده. پتلون کړو جنرالانو، جنګ مه کوئ، دغه اوبه مهارې کوي. پوه شئ، تیارو پسې پایدان کشا لاړلی، بېرته راسئ. جنګ کوي، ورزش کوي، زمونږ هم په ورزش بیړه غرقه کړله. سی سی کلمو کې مینځل کېږي. ته وګوره څنګه الله پاک جوړ کړی دی، ده ته وایي توتي زمي والا کې یو څو دانې راکړه که نه، ته نور راوشکه وچوه ده. بس دا د وینې سپین زیاتوي. کا اوس ته ووایه ډیزل مونږ څه کوو؟ اوبه اوبه ډیزل دا وګوره، دا د اوبو حاصلات، کرامت د اوبو د ډیزل څه شی دی؟ اخ په مځکه واچوه او بوټی وچوي. بل وایي مه مینځه، دا کلمو کې خپله مینځل کېږي. دا ساتل ورته وښه. دیس از دا ټوت هیټ،
بس خلاص عم ده عم ده انجلش توت هيت كنال افغانستان لو دام يخي وب دونه في دخلت دي برونه هغه کول مو کی کپ یو طرفه کیږي په خلا ډاکټر ورای بهګه برام پیسه او وته وته ځای زنده ما درما ته تر او باسه ته به ته قلت برته کاټو دا شي نه بچ هغه به بیا و خره خیر ده هغه به بیا و خره والا وجود را یخ که قسم ادي قان ګرام نه وای د ستاو سيد او ادي خان اخلاص وکه خیر ده خیر ده انتظار ورتکو یز غم و نکه ها مکتب طرف ته ورجو اوه واجد.